ټول جنت تلار شي نه جواب راکې مونږ مولیان بزان سره سوک سوک بوزي لا سوچت کې مونږ بزان سره سوف هغه کنجوس بچی ته ګوره الله یو لکه چې ته جنت ته مونږ به بوزي بوزي به ان شاء الله مونږ مولیان بزان سره سوک سوک بوزي بس اوس لاس کته کې مان ته پوسو کې دا څه پته دی سیستم چینج شو که مونږ مولیان مخ کې جنت ته لاړو تاسو د جنت نه بار ولاړو صبر وکړه اوس بم خوښ شم توجه کمنګ مخه جنت تلاړو توجه اوس مونږ نه مان ته پوسو کې وای مونږ به پوسه وایا ته پوسو کا وایا وای سدي وې سشه سشه تاسو نه خو دل ته تنګې ما لمرا له پوخ ک ک سټوډنټان مې ویني په لار کې وې توجه دا ک ټریفیک والا مې ویني وې توجه دا او ک پولیس والا مې ویني وې توجه دا اول ثوابه کې پروګرام مونږ نه مخکې تیز رفتار کې زنان ناس ما ته پته نه ماته دا ډرایور وي و یغه یو زنان بل زنان ته دا چل وکړه چې توجه مالهم ډ پوخ ک خزه یو کار وکړو مونږ تبلیغیان یو کنه نه مونږ به یو کار مونږ به بیال ته مشوره وکړو مونږ کار په مشورې سره کوو امیر صاحب او مشوره به دا ان شاء الله تاسو به بوزو او که تاسو لارې مونږ به بوزې الله دې دا حاضر مجمع قبول کړي حضرت صاحب دعا کوي زه یو څو کلمات وایم الله دې دا خاتونه قبول کړي دا راجمع کېدل دې الله قبول کړي حاضر مجمع کې چې څومره مشران دې الله دې عمرونو کې برکات کړي دي څومره چې واپس شو الله دې مغفرت وکړي قاری صاحب ته دې الله ډېر خیر او برکت نصیب کړي دا مدرسه دې بهترین انداز کې دا اداره الله دې ته نصیب کړي او دا چا چا چې ودونه نه دي شوي دا خوارې فارې خولې نه ودی دي الله دې ټول دې الله دې دا ټول ودونه وکړي اور چې دا چاچا ودونه شوی کور کې جوړ اتفاق نشته سره ماخام په کور کې د خځو خاون پینل میچونه دي الله دې ورته اتفاق اتحاد نصیب کړي سټوډنټان دې الله ټول کامیاب کړي او ټول سټوډنټان ته دې الله په 1100 کې 1100 نمبر یې ورکړي او مدرسو طالبان دې الله امامان کې خطیبان پېښوهان د خطیبو غازیان کې په دا خبر اتفاقم زندگی باقی صحبت باقی نه موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ختم نبوت پہ قربان ہے